مینوالو اولگی تما دا چې په دوبی کې د افریقې دی لغړو توریانو سره په سمندرونو کې لمبل او ځان دی په دیو پورې لکه د وراوړې سپی مګلو را مګلو او دیو دی په ځان باندې سوراول نو مونږ ته د مخکې نه پته لګېدلې وه چې په تاریخ کې به په اولنی ځل ستا غوندې یو قچر حجراب لاربیږي او هغه هم ځکه چې دا کومو توریانو سره چې تا ځان مګلو را مګلو په ځان باندې دی سوراول دغه توریانو سره شپږنچیزه تمانچه نه دیو سره سم دولس پوټی توپ ورسرهی او چې د دې توریانو هغه دولس پوټی توپ په تا کې دننه تلی نو ته خو به بیا خامخا بلاربه شوې اوس دې ځای کې زه حیران دې خبرې ته یم چې تا پورې خو شاټینګ یې هم نشته ته به په کونه بچي څنګه راوړې د تیرو شو ډیر ورځو نه زه ګورم چې د اجراګانو دې کوناټور سردار ګل چاهت په سوشل میډیا باندې د ځان نه د کونیانو د کلي هغه ور راوړې خره جوړه کړې ده کومې ور راوړې خرې ته چې په پوره کلي کې په ځان باندې د سورولو دپاره چرته خر نه میلاویږي هغه ور راوړې خره بیا د ډېر تکلیف او د ډېر درد د لاسه لکه د دې کوناټور هجرا په شانتې داسې عجیبه عجیبه حرکتونه کوي په سوشل میډیا باندې د دې کوناټور هجرا داسې د کنجرتوب حرکتونه لیدو نه بعد زموږ د فیسبوک پیج په انباس کې ماته د ډېرو خلکو د بار بار وینا نه بعد زه دې نتیجې ته ورسېدم چې دا ځل به زه هم د دې کوناټور هجرا ګل چاهت په دې غټو غټو کوناټو کې د بختی رحمان دا ولاړ کوتک په وچه باندې سپه داسې طریقه منډم چې په ټول ژوند کې به بیا دې کوناټور هجرا ته په ځان باندې د سورولو دپاره چرته د دې توریانو ضرورت رانه شي نو خبره څه داسې ده چې د تیرو شو ډیرو کلونو نه دا کوناټور هجرا په پاکستان کې د روپو ګټلو دپاره ځای په ځای په ځان باندې خلک سورې روپۍ پرې ګټي خو تاسو ته خو به پته وي چې د یو کس کونه محترمه څومره غټیږي هغه عمره د هغې خرچې هم سیوا کیږي دغه وجې نه چې کله په پاکستان کې په دې تیرو شو یو څو کلونو کې دې کوناټور هجرا په ځان باندې بې شماره خلک سواره کړه او د خلکو د سورولو د وجې نه دې د خپلو کوناټو نه یو ثابت تربیله ډیم جوړ کړو نو بیا د دې خرچې هم زیاتې شوې او د هغه زیاتو خرچو پوره کولو دپاره دې کوناټور هجرا بیا تقریبا یو میاشت مخکې لکه د نورو او کنجر خوځو دوبۍ طرف ته مخه کړه چې په پاکستانی روپو اوس زما خرچې نه پوره کیږي نو زه به اوس په دې خپل ثابته کونه باندې د دوبۍ درهمونه ګټم یا مرحبا په دغه سوچ چې کله دا کوناټور هجرا تقریبا یو میاشت مخکې دوبۍ ته لاړه والته د درهمونو ګټلو دپاره دار مسافر په دېره کې یوه یوه شپه کول شروع کړل نو د دې سره روپۍ لږې ډېرې شوې او د هغه روپو سره سره د دې په کونه کې لږې مستي هم رازیاته شو د دغه مستۍ د وجې نه بیا په دوبۍ کې د درهمو ګټلو دپاره د مسافرو په دېرو کې د شپو کولو نه علاوه دې کوناټور هجرا په سوشل میډیا باندې هم داسې نخرې او پیښې شروع کړې چې یو عام انسان هم د دې دغه نخرو او پیښو ته ګوري نو په دې درې مخ پای ورته داسې دړ راځي چې دغه دړ علاج هم بیا صرف د دې کوناټور هجرا شاته دا وانه ډک پر سیدلی کوناټی کولای شي بس کله دا په داسې تنګو جامو کې د کیمرې مخامخ خلکو ته د خپل ایکسپایر شوی کوناټی اړی راړی کله هم په داسې لباس کې د بختی رحمان د درې مخپې په شان تی وګدی گدی ولا سیکل باندې خپل اتمه نه کونه کی دی او چلی کله خپل اسمان طرف ته کیو د کوناټو ترمنز د سورنګ لکه د روسی د ټینګ د شپېلې په شان تی امریکای ته مخامخ کیته و چې کسد دغه د اوسی ویشت امریکا کله د بختی رحمان داګو په شان تی او شی په لاسو کې نیولې او په داسې قسم مخکته برکې لکه دا چې د خلکو داګو د چتولو پر ایکټس کوي په ځان باندې د سورولو په وخت کې بزه د خلکو اګي څنګه چتاو د دې ارسنه بعد چې بیا دا کله شپېله د چا مسافر زیته لاړه شي هغه مسافر په دې باندې سور شي خپل د درو سلورو کال غصه په دې باندې وباسي او د کونی نور له د تنور مورې جوړه کی نو دا بیا رستو د خلینې د شامرات دلی د خري شاټینګ جوړ کیو داسي جاړي مینوالو سي دې رسياته چې د مسافر زه ته شپې لزی او په درهمونو ته د نوی نوی نوټو ناخلی نو بچي بیا خو ورته د خپل کونه هم ټینګي بیا دا لاسکه د کیمرې نه پټ د مسافرو په دیرو کې ځان په مسافرو د ټیلوالو را ټیلوالو نه بعد چې بیا په سوشل میډیا د خلکو مخامخ دا کم د کونیتوب او د اجراتوب دار کتونه کوي او په دغه حرکتونو بیا دې ته څوک څه وایي چې د اجراګانو سردار د هر سمکونو دا بیا د ځان سره سره دلالان په سوشل میډیا باندې راولي او دا هغه دلالانو په خلا هغه خلکو له داسې قسمه دمکی ورکوي په سړیتوب باندې خبرې کوي چې خې باندې وخی مونږ شور نه منې چې په سړیتوب باندې خبرې کوي چې کې بنو خي مونږ شور نه منو او زمونږ د زور نه خدای ما خبره وا مونږ د کوم اصل سړی زور نه منو باو په اساس تا په لړمون کې د خپل خوټي و ام د اجراګانو دلالت به اوس ماته د اصل او د کوم اصل سړی د زور خبرې خې تا خو د دیولې نه پته لګی چې ته هم د دغه اجراګانو دلالې په کمیشن باندې اجراګانو لگا کراولې او دراوستلو نه مخکې غا گاټ تخپل کونه هم خې چې کدا مو لګینو دا مور سره په فریکي وهي ته اوس مونږ ته وای چې په سړیتوب باندې خبرې کوي زه د کوم سړی زور نه منم تا په شانتي خو زما پاګو ویخته ولاړ وی او زه هفته په هفته لری کوم زه هم داسه غند او ته مونږ ته د زور خبرې کې اغم دی وجرا د خوانه بل طرف ته زهران دغه خلکو ته يم دا کوم خلک چې د ټولي دنیا د سپی خره او نور زناور پری دی او راضی دی کو ناټوري جرا سره ټیک ټاک جوړي خو دیم د عقل دروازه لګه کولاو ک دی جرا سره خو د کونی نه علاوه بل سشته هم نه او هغه ور له خلکو په جرا کولو جرا کولو داسې کړی د چې د بختی رحمان د نسوار کندولې تی ور له جوړ کړي دی اوسم چې پسې تاسو ور پسې او ټیک ټاک ور سره جوړوي
زم د دین خو خد چې په میله کې چرته خروله په بلیډونو اگې خروي او دا غینه ټیک ټاک جوړوي نو هغه به زیاته مزه کوي مامینا والو زبر د لامبم اوس په میالک تکار ناراضی تور شپنا زختا سے د پته د مست جینې یم اوس د خوب د پاسې د وای خدای نو ته خو مست جینې د رزاړي زوړ میلو د رزاړي زوړ میلو کستا غوندي زوړ اجراته سوک مست جینې وای نو بیا خو زوم ګل پاړه یم او بختی رحمان خو بیا بیخی نادیا ګل دا تا په لړمون کې د غوړ سپیس پورې خوټي وام کې د مست جینې کستا غوندي وین مال خو بیا چرته په پیالې وبو کې زار واچوي زه اوس کوم زوم د دې دنیا نه دا دنیا مینه د پکا هغه ځکه چې په داسې کوناټور اجرا باندې زه د راګي مسټم زم خرله باګي پمنی کې ودا ځان ته وای چې زم مست جینې يم توبه خو توبه او بیا ور سره لادام وای چې لامب ملک میرا روان دی درزاړي میلو خو صفه خبره وک کنه وی لامبم گاګ میرا روان دی سوري ګرا باندې پدې کې د شرم سد یاسي مونږ ټول ته پته د چته پس شي باندې پیسې راټولې خو صرف دومره بدر ته ویم چې د دیوال شاته چې ار سکے ک وخه په سوشل میډیا باندې د ځان د بړواګانو نیامه جوړوا او پارزه کې دا چې مو وه چې مینوالو په شکی او چتکړی يم الای مینوالو په شکی او چتکړی ما کنه وګورئ سلور کسانو سره لګیا دي ما کو سي الای مين وال بشکی او چتا کړي ما وای وای د سیری ما زویم دا کم خلک چې تاسو سره ملاوي ګو ته دیکه خلکو سره چې ته په ډیرو کې د درهم غټلو د پاره شپې کې په ځان باندې سورې په دغه خلکو کې سو کیو هم د نر بچې نشته نو چې سم دي دی شي ته او چته کې چې ته بیا پارځه کې دا چغې نه وای چې الای مين والو په شکی او چتا کړي ما بس پتا سوری گما زخن پوہی گما بس پتا سوری گما زکلا دش پی درزم کلا دورزی درزم ز کلا دشپی درزم کلا دورزی درزم ز پتا سوری گما ز کد گرمی درزم ز کد گرمی درزم نو ته به عشق کولو له بیچ ته نه ځې چې د بېګانه دې په دیرو کې په ځان باندې مسافر سواره کړي دي او تیرو بیر دې لوټ کړي دي او د درهمونو نه دې بیکونه ډک کړي دي ته خو به اوس خامخا بیچ ته عشق کولو له ځې خو کوناټوره اجړه د یوې خبرې خیال کوه چې د سمندر په غاړه بیچ باندې د انګریزانو په شان دالګې ډېرې جامې مونه باسي او ځان لغړ نه کې پتا نه یم خو خلک به ویرې هغوی به اول وایي چې څو ښځه ده خو چې ته ځان لغړ کې نو ویرېږي به در نه چې دا خو بل څه شی دی د دې نه بعد زه اوس دغه مسافرو له لږ شانتې سیریس مسیج ورکول غواړم دا کم مسافر چې کال په کال دای جړاګانو ډمان د پاکستان نه ځان له دغلته راغواړي او پیسې په بربادۍ چې خدای ته وګوري دغه پیسې مو بچو او ښځې له رالیږي داسې نه دغلته تاسو په جړاګانو باندې اړم او دلته مو په ښځو باندې بیا بل څوک اړمي نو بس ته یار نن دپاره همدا کافي وو که دا ویډیو مو خوښه شوې وي نو دا ویډیو لایک کوي ور سره زموږ یوټیوب چینل لنجمار لازمی سبسکرایب کوي او د بیل په دې آیکن باندې هم کلیک کړئ چې زموږ د راروانې هرې نوې ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته راځي راروانه ویډیو کو میلاویږو د هغې پورې د ځان ډېر ډېر خیال ساتئ د خدای په امان مغرورانو له یو زهر د خو خلکو سره ښه یو په قدر د خوږو پوهېږو مینه باندې مړه یو جذبې د انقلاب لرو سر تیزه پښتانه یو نه یو نه یو نه یو موږ کمزوري خلک نه یو دا خبره زموږ واورې چې مون غنی کمزور مون بغیر د خدای دلته نه منو د بل چا زور مون خاموش ازمریو په مون بد لګی ډیر شور چې سوک مون غورانوی مون غورانو